دویم نزول دا قرآن کریم پا لیلة القدر کی دا لوح محفوظ نا دا آسمان دنیا چکم دفتر دی دا دنیا دا امور بیت العزت ورتوائی دی بیت العزت تا نازل کرشو. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو حکمن مرفوع روایت دے چی پا لیلة القدر کی دا قرآن دا لوح محفوظ دا روچت کرشو او پا بیت العزت کی کیخو دے شو. ہم دقا مفہوم دے دا سورة القدر دا دی آیت اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ یقیناً دا قرآن مونگ نازل کرے دے پا لیلة القدر کی. بل آیت اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ مُبَارَكَ دا مونگ پہ مبارک شپا کے نازل کرے دے شہر رمضان الَّذِي اُنزِلَ فِيهِ الْقُرْآنِ دا رمضان میاش آغا میاش دا چھ قرآن پہ کے نازل کرے شوے دے دا دغا نزول مراد دے. اگر یو فرق دے لفظی یو تو بلے کی گی انزال انزلناہو او بل دے تنزیل انزلناہو مانا دا دا چھ دا طول قرآن نازل کرے شو او تنزیل چھ لگ لگ نازل کرے شو دنیا تا چھ نازل شوے دے دا تنزیل لفظ استعمال شوے دے ونزلناہو تنزیلا دے مون نازل کرے دے لگ لگ نازل اول او انا انزلناہو کلتا دے انزلناہو لفظ دے انزل ان طول مجموعی دے حاصل مکمل کی خوتے شو بیت العزت چی کی خوتے شو پا دغا ترتیب دا دین پس درین قسم نزول اگر دا چی پس رد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارے نازل شوئے دے دنیا تا دا بیا لگ لگ دا ضرورت مطابق دا موقع مناسب سواقع شوئے دا سبب پیدا شوئے دے دا دے مطابق نازل شوئے دے نو پا لوح محفوظ کم دا ترتیب دے کم چیزا موستا مخی تا پروت دے پا بیت العزت کم دا ترتیب دے کم چیزا موستا مخی تا پروت دے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پزر مبارک کے چھ قرآن ای خود شوئے دے نوان پا دغا ترتیب ای خود شوئے دے ذکر چھ دا قرآن سا حصہ با نازل شوا نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با کاتب دا وحی رو گفتو اور تبیوی دا آیتونا یا دا صورت پا اغز ایک کی دوا چالتا پلانے دے مخ کی تے ورستا تے پلانے دے دی زمینس کی دوا نو دا قرآن پس رد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم پا دی ترتیب جمع شوئے دے ہم پا دغا ترتیب بانے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کاتبینو تا حکم کڑے چندسی ولی گئی نو ترتیب دا نزول مختلف دے او ترتیب دا مصحب خفل چی پا لوح محفوظ کی دے و بیت العزت کی دے اغم دق ترتیب دے اغم پا دی ترتیب بانی جبریل امین و پا ہر رمضان کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر قرآن دخرا ہو اور دا بتی او پا آخرانی زلبانی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دنیا نا تشریف پڑو پا دی روجہ کی دو زلو آوری دا تی اغم پا دی ترتیب تی آوری دا نو جمع دا قرآن دا طول نمخ کی پس رد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شروع نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رنبنے حافظ دے حافظ اولم دے او حافظ اکملم دے داغے نفس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر مشورہ بانے قرآن کریم جمع کول شروع کر اور دا رسول اللہ پر زمانہ کی لکلے شروع خود جدا جدا لکلے شوئے ہو اور ترتیب زکر شور کرنے کے لئے چھ وحی لا مکمل شوئے دوا وحی خوالا یقین راگا چھ بند شوا چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دنیا نا تشریف پہ ہو تو دا وحی سلسلہ بند شوا ترتیب معلوم شو چھ دا دغزے را شروع دے و دغزے ختم دے صدیق اکبر را خدمت کو اور قرآن کریم جمع کو تاغی نفس حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خدمت کرے دے اور وہ لغتونوں کی جمع شوئے ہو اور پہ ہر لغت کے لستل جائز ہو خود حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تجھے جامع القرآن ویلے کی گی لاغم پہ دی وجہ جدا آغب دور خلافت کی دا آرمینیا و آذربائیجان کی غزا روان ہوا جہاد روان ہوا اور پائے کہ عجمم شریکو
عجمی یو بد یو لغت والنا قران زکوا بل بد بل لغت والنا صحابه کرام شریکون دا ویل زکوا به د قران قاریان شریکو چې په هر لغت کې مل وسته لهجی وی د بونو جدا لهجه داو د کوټ والو جدا لهجه داو د خوس والو جدا لهجه دا او پر ټولو کې جایزو بدی جنگ کې بدی غزا کې مشهور صحابی حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ موجودو هغه دا حالت ولید نو عجمو چې به یو بل ته بیا قرآن اورو نو جګړه به راله یو ته به وي ته غلط وی بل ته وي ته غلط وی ځکه هغې به یو شان زده کړو ته به بل شان زده کړو حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ راغی او رسول دغه ته وایي حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ ته الفاظ ډېر عجیبه وو یا امیر المؤمنین ادرک هذه الامه قبل ان یختلفوا فی الكتاب اختلاف اليهود والنصارى د دې نه مخکې چې دوی په کتاب الله کې اختلاف وکړي څنګه چې یهود او نصارا او اختلاف کړی دی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دا خبره واورېده فوراً یې د دې غم وکړو وی د دې امت غم وکړه ګورې مختلف بشي د امت غم یې وکړو دا ټولې نسخې راجمع کړې او په هغه لغت کې قرآن مرتب کړو په کوم کې چې نازل شو په لغت د قریشو هم دا ټولې نسخې نورې ختمې کړې هم دا یوه نسخه جوړه کړه او د دې بېشماره نسخې جوړې کړې او دې ټولو ځایونو ته یې ولېږلې مرکزونو ته او هر چا ته اعلان وشو چې هم د دې نه به نقل کوئ او د چا چې څه غلطي بیا هم تاسو شکې پیدا شو د دې نسخې سره به صحیح کوئ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ته جامع القرآن ذکر ویلې کېږي چې د قرآن په یو لغت کې په لغت قریش کې د جمع کولو او به حساب نسخه شای کولو عظیم خدمت حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کړی دی دا د دې قرآن کریم د جمع په باره کې او د دې باره کې مختصر اشارات مې تاسو ته وکړل چې دا بنیادی خبرې زموږ په ذهن کې